وخت مو په خیر. له کابل وخت څخه د دې اونۍ مهمو خبرونو ته ښه راغلاست. زه حلیمه صدیقی یم. د اوبو او انرژۍ وزارت سلاکار ډاکټر فاروق اعظم د هرات ولایت له یو شمېر پانګوالو سره وکتل او د هیواد پر اقتصادي پرمختیا باندې د پانګونې د ارزښت، اغیزمنتوب او د یاد ولایت د اقتصادي جغرافیایي موقعیت په هکله یې خبرې وکړې. په یاده لیدنه کې د هرات پانګوالو په یاد ولایت کې د اوسني ډاډمن امنیت څخه خوښي څرګنده کړه او د پانګونې چارو د لا غوره پرمخ وړلو په موخه یې د لا زیاتې برېښنا غوښتنه وکړه. د پنجشیر د برېښنا ریاست مسؤلین وایي چې د دغه ولایت په مرکز بازاره کې د 1,500,000 افغانیو په لګښت د برېښنا یو ترانسفارمر نصب شو. په همدې موخه جوړو شویو مراسمو کې د پنجشیر والي حافظ محمد آغا حکیم وویل چې اسلامي امارت د خلکو ته په بیلابیلو برخو کې د خدمت او اسانتیاو رامنځته کولو ته ژمن دي. د آمو سیند غاړو د ټینګښت پروژه د بلخ ولایت د شورتیپې ولسوالۍ په هزار توقي کلي کې بشپړه شوه. د یادې پروژې د بشپړېدو په مناسبت غونډه د بلخ مرستیال والي نورالهادي ابو ادریس، د بلخ سیندزې فرعي حوزې رئیس مولوي موسی جان حقبین، د آمو سیند غاړو د ټینګښت رئیس مولوي سید غلام مشوانی او د یو شمېر قومي مشرانو په ګډون ترسره شوه. د اطلاعاتو او کلتور وزارت اړوند د افغان ټول ریاست استازی مولوي اسمت الله معروفي او د لوګر د اطلاعاتو او کلتور ریاست د فرهنګ ګرځندوی آمر او یو شمېر نورو مسؤلینو له سیاحتي او تورستي شرکتونه او د آنلاین خدمتونو مرکزونه د فعالیت د جوازونو د نه لرلو له امله وټړل. د دغه ولایت فرهنګ او ګرځندوی آمر محمد ګل تسل د تړل شویو شرکتونو او د آنلاین خدماتو د مرکزونو له مسؤلینو وغوښتل چې ژر تر ژر د خپل جوازونه د افغان ټول ریاست څخه ترلاسه کړي او چارې د قانون په رڼا کې پر مخ یوسي. دا و د دې اونۍ مهم خبرونه. تر بیا ښې چارې.